دا زمانہ خو اپ تو بیٹ شو دی خیٹی روزی واور پسل پیٹ شو نن چ کم افسر لور شموی بدرومہ د پروټو روزی لاړه په کریټ شو اوس خو خبره بغت شو دی دی تا اوتی بوتی وای تا پنج سم کو تا کومنم چې سم دا وی خکې سم پته و اصله کړه با درو د سپیا وا تا مغافا بار روزا چې پته و بار کې د پسې د روز د نو د ورو تم نو مټی دی بیا په کو نټینګ نه کی بیا به دغه ونه درې کې د مور په کوس کې دی بار منډم راتن نشه په ما پسې د خولي بیا ما ته وا پلاس کے کوتک او پوگے تو پک نہیں نو اللہ ہے کا پدا سے سڑی میں ڈس کو روتس لکھے گی اس سو کم ناملو کو تھول کے راغل ہے پمور سر رگ بدی اچھلی کی ظالما دن دار بچے کھلے نہ خوب تو نام رہنا رہی دا حکومت اڑو پتہ نہ ہوا حکومت اتلا راکل نہ دا چاکول گیا مال حکومت واپس راکل لے یہ دیو دمور پکوس کے دن نہ کب چاکو دی مول واپس وی دمور پکوس کے ول دن نہ گا وزا مولا تو چڑ سی نو ٹوس کر سی پبل گلاس مان لے او پپلا باندھی دیندار اخلی بچے داغت اخلی نے خوبا تو شوائے نام رہنے والے And rip it.